واذكروا الله في ايام معدودات اشبغم حكم اس اغا ورزي ذكر كيغي چاغيت ايام مينا ويلي كيغي او ايام التشريق مت ويلي كيغي چدا دري ورزي دي ول سما دول سما ديار ل سما ذو الحج ادا غت اختر پسيج كم دري ورزي پدي كي الله فرمايوس کچا تادی وکړل په دوه ورځو کې اشتل وکړو درې مورځې د پاتې نشو په مینا کې لاړې خپل ملک ته یا بلډینګ له خیر دی کور ته ځي بس ځکه تاسو عام کپړو کې اوس بس تاسو کاری مینا کې بناستی بس منځونه کو خپل په جام باندې او زوال نه بعد چې نور زوال وش زوال نه بعد بزی په ترتیب ترتیب درې وړ شیطانانو له وړکه نمینځنه نلوي ځان سره د کسوړی کې واړ واړ د چنې په مقدار کانی خستي غټ کانو باندې مې نه ویل بعض خلک قمقلی په سپلو باندې گزار کوي شیطان ما مور پورې خان دې داسې کوي لګیږي نه واړ واړ کانی په سنت طریقه باندې شیطان ته ضرر رسي او حکمت هم په دې کې دا ده چې اکثر خلکو عمره کړي سری گنجې نو غټ کانی وینو ډیر خلکو سرونه به زخمي وي نه وي نو کپاغې سوکوب لګي محسوس کوي نه وړکه باندې کانی نو په دغه باندې سنت طریقه دا ده دا به کسوړې کې ځان سره اخستی ځکه په یو ځل باندې ستان ننم 21 کانی لګيږي و درې ځکه ستاره نه دکنه او سبا د پاره دی 21 بیا لګيږي سوش 42 او پرون دی و اشتل د غټ اختر پر سر غټ شیطان کنه نور دوه خو نو 49 کانی ستاټول لګيږي خو د احتیاط د پاره مخکې نه کسوړې کې چې ته د مزدلفین ناراضي ډیر بواچه کې دې شي کم کانه بار پریوز ون رسیږي غزیت احتیاطاً به ډیر والی او چې کله بیا د کسوړې نه روباسي و دانی به تیار لپاره کې ونیس نو کم بار پریو ته وتا ته پته چیو ته کم شو بار پریو ته نه به بیا د کسوړې نه راوالی پوره وې نو بیا وتا عادت کې نه خطا کېږي په ار اشتو باندې به الله اکبر وې بیا زمونږ عجم ته خو دې علم ډیر نه او د احکام ته سم نه یاد نو بچی خالی شیطان ولې منډې په بل پسې به ولې به منډې نه چولنه دی ویش سیټ تاسو او دعا وړه حرام ته مخ کې وګد دعا بغاړي دومره وګد بغاړي د لاسونو دا ولې دی ستړي خو اکثره هغه دغه والا ولاړی سکیورټي والا نو رش د وژن وای زی وي خیر در روان شي بس چې لکه څا دعا وړه بیا ته وځه وځ دې ځن روان شي ورنکه موقعه چته یو د سې ځکه ودرې دي چې موقعه بس وګد دعا غواړي به چې دویم رمي وکړل جمره استاد ویشتل مینځنه شیطان چوتو بیا هم سیټ ته دعا بغواړي حرام ته مخ او دریم چې ویشتل به یې ساري دل نه بیا واپس بیا واپس ځکه چلتای ما سپخین مسکه نه کړي نو ادرمان لیټ کی او کني ما سپخین منځو کې بیره روان شه زوال نه باندې ته ما زیګر مونږ ټیم دی بیا بیا واپس کیږي دغه اورځو کې الله فرمایي الله یادوي واذكر الله يادوي الله في ايام معدودات باغورزو شمار له شوكي شمار رزي فمن تعجل ان تشاج تادي وكلا تعجل من برمي پيشتو باني تادي وكلا ديدري شيطانان پيشتو کی تادي وكلا في يومين پدورزو کی في يومين من في تكميل يومين پدورزو کی دیشتلو کی دري متن پات کی فلا اسمع عليه غنان اشتبد باني دریم ورځ پاتې کېدل فرض او واجب نه دي بس سیده ګناه روان نشته ځکه ازم خلک اکثر بس په دې عمل دا عرب لک تکړې دریم ته پاتې شي ازم خلک نه پاتې کېږي بس دویم خو شرط بدای چې دوه ورځې کې شتل کې نه به بغور د نور د ډوبې دوه مخ کې مخ کې وزید مینا نه ځان سره دی بیگ میک د خیمه نه راواله د مینا شیطان دی ویشته بس وزه کونه وتی او در باندې نور پرې وته به دریم شپې ته پاتې کېږي ير باندې لازم شو بل شپه باندې راواله چې نه پاتې کېږي بس په وخت ځان فارغ کړه په دې دوه مورادو وزه ایست د مینا حدود نه بار شه چې در باندې بیا درې مشوره نشي کنه ومن تاخر او چا چې رستواله وکړه ان فرمه چا چې دا ایشتل درې مورز تم رستو کړه چې دا سبب هم پاتې شه درې مورز فلا اسمع علی نه ګنا نشته په هغه باندې
دې کې مراد وکړو جاهلیت په دوه قسمه ډلو باندې. جاهلیت زمانه کې دوه قسمه خلک، یو قسم خلک هغه چې هغه به ویلې درې ورځې ته پات کېدل دا حرام دي، نه وینه جایز دي، ګناه نشته. بلې ډلې به درې ورځې ته پات کېدل دا فرض دي، په هغه مراد وکړو نه درې ورځې ته پات کېدل نه فرض دي، دوه ورځې ول شیطان وزا او حرام هم نه دي چې بس ته ګینې پاتې کېږي ګینې ګناهګارې نه. دواړه قسمه خلق اغي غلو کړی د بدین کې، نو دواړه باندې را دوه کړو چې نه دا خبر خطا ده که څوک پاتې کېږي نه پاتې کېږي دواړه کې ګناه نشته. لمن اتقى دا حکم دی د پاره دا غچا چې یریږي د الله نه. لمن اتقى د دې څه معنا ده؟ دې کې علما دوه درې اقوال کړي دي. معنا لمن اتقى، معنا لمن اتقى الاثم في التقدم في التقديم والتاخير، دا معنا ده. څوک چې یریږي د دینه د ګنانه په تقدیم تاخیر کې، دا غي د پاره دا خبره ذکر شوه. یو سړی وایي که تاخیر کوم نو ګناهګار نشم، یو سړی وایي تقدیم کوم نو ګناهګار نشم. نه الله ولا دا حکم ذکر کړي چې نه ګناهګار نه، که پاتې کېږي هم دې خوښه خپله او که نه پاتې کېږي هم دې خوښه خپله. لمن اتقى، لمن اتقى الاثم في التقديم والتاخير، دا معنا ده. یا لمن اتقى معنا ده د دې کې اشاره د مغفرت ته، یعنی المغفرت لمن اتقى، بخنه د الله تعالی طرف نه دا غچا د پاره چې د الله نه یریږي. او لمن اتقى کې درې مقولدارې اباحت طرف ته اشاره ده. معنا ده اباحت د تقديم او د تاخير د هغه خلکو د پاره چې متقیان او د الله نه یریږي، دا حکم دا غچا د پاره چې متقین دی به کې تجاوز نه کوي. پاتې کېدل بم جایز غنی او نه پاتې کېدل بم جایز غنی درې مورز دي، ځکه دا متقین دي کنه، دی غدزان نه بدین کې غلو نه کوي کنه. وتق الله و يرجى الله نو علمو پويش انكم اليه تحشرون، چې یقینا تاسو به خاص الله ته ورغون کړل شي، الله ته ورځي ته. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياه الدنيا، دا اوس بعضی وچ دام د حاجیانو دوه قسمه دي هغه ذکر کیږي. بعضی وچ نه حج سره دا اوس خاص نه دي، بعض حج احکام دغه ځای باندې ختم شو او نور به بیا بعضی مسائل صورت حج کې راځي. په قران کې د حج مسلې په دوه صورتونو کې ذکر دي، بس یو دلته سوره بقره کې او بل په سوره الحج کې راشي ان شاء الله. دلته دا عام قسم خلق دي دوه، په دې عام مخ کې په اجنه کې دوه قسمه ذکر کړل دي، یو صرف دنیا غوښته بل دواړه غوښته د الله نه، دنیا او آخرت. اوس په دې عام خلکو کې دوه قسمه خلق دي، دیو جنې د دې تذکره جدا وکړل. اول قسم خلق چې کوم دي دا ډیر بدبخت دي، دا چې کوم دلته ذکر کیږي او دا دونه بدبخت دي، دی وو قباحتونه ذکر کړی دي، وو ناکاره صفات. او په دې اولنی آیت کې دا غې ندری راوړی دي، ورپسې آیت کې بیا نور دری راوړی دي، ورپسې آیت کې ورپسې بیا یو راوړی دي. د دو سو چی آیت دی دری آیتونو کې بوله وو صفات ناکار پوره کوي، دا پوره بدبخت انسان دی والعیاذ بالله. بعضی وایي د دینه مراد اخنس ابن شوریق دی، دا د مکې د مشرکانو یو سردارو چې داغه په باره کې دا آیتونه نازل شوي دي. تک سور سپین رنگ یو او ډیر چالاک انسان، خبرې بیا چې کولې چا به داغه په مخ کې خبرې نه شوې کولې، خو ایمان بکې نه، د دنیا چالاکیم وا او مال او دولت او سرداریم وا او رنگ یې ښکلې، خو دین پکې نشته. الله پیسه کوي سپک انسان دی، بې عزت نه. دا غي تذکرہ کوي، آیت به عام دی او د دې تفسیر رستو سورتی منافقون کې مرادی سلورم آیت. ومن الناس او بعضی د خلقنا من غسوک دی یعجبک، چې په تعجب کې واچي تا لرا قولو داغه وینا، تعجب کې واچي چې منه تا به حیران کی داغه خبرې به دې حیران کی. فی الحیات الدنیا، په بار د ژوند دنیاوی کې الله فرمایي باز سړی دومره چاله کوي د دنیا په بار کې چې کله تفسیرې کوي ته به حیران شي. دای اولنې ناکاره سی بچ، یو سړی به الکه دنیا کې مهارت خو ثبت کار نه دی، دا خو کار دی. نه نه دلته هغه کس مراد دی چې صرف دنیا کې ماهر دی او دین او آخرت طرف ته توجه نشته، هغه مراد آخرت نه غافل دی. دنیا کې خپ وي او په آخرت په باره کې غافل او جاهل.
الله فرمایي بعضي د خلکو نه هغه څوک دي چې په تعجب کې به چي تا لره حیرانۍ به تا لره د هغه وینا او د هغه خبرې په باره د دنیا د زندګۍ کې. دویم دا ده ويشهد الله او دی گواکی الله لر علامه پاغه سباندی فی قلبی چه ده پزڑ کی دی زرکی چیزی پا دی با اللہ گواکی امیشا دا خبر دا قسمونو بڑیر که ہو اللہ گوا دی او زمان زلکی قسم دی دی سی خبر دا قسم دا خبری بڑی فا آرا خبر بانی با دا خبری که ندرین دا ده وهو علد دل خسام او دا دیر سخ جگڑ مار دی بد اخلاق او جگڑ مار انسان دی درین ناکاری سی بڑی الد الخصوم فی الخصام په جګړه کې ډیر سخت جګړمار انسان دی ځکه الد چاته ویل کېږي الد ویل کېږي شدید الخصومه چې سخت جګړماري الخصام ویل کېږي کثیر الخصومه چې ډیری جګړې نو سختي جګړې هم کې ډیری جګړې بد اخلاق انسان نه څوک خبره نشي کولی خبره دی وکړه سمه خبره بس د پاره نقصان دی ځان لای کارو کته ورانه خاصم بس ورانه دا درې ناکاره صفاتونه ول ذکر را حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ابغض الرجال الى الله الالد الخصم فسړو کې چې الله ډیر بدی شي هغه انسان دی چې هغه ډیر سخت جګړ مار دی او د دې اصلي وجه سي هغه حب الدنيا د دنیا محبت پکې او کبر انسان کې تکبر کنا هغه کې داسي پدې وي واذا تولى سعى في الارض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد دي ات کول نور درې ناکاره صفات ذکر کړ او اذا تولى وكلج دي لار شي تاسو د خوانا تولى په معنا د ان صرف دي یو معنا به کې ده ان صرف تولى معنی دي تاسو د خوانا وګرځي لار شي تاسو د خوانا نو څه کوي بیا ستاسو مخ ته خو چی به خی خبره کوي چستا د خوان لاړ چی تولا چ کله د لاړ چی منه انصرف عمن خدعه بکلامه د هغه چا د خوان لاړ چی چاغله دوکه په خپل خبرو باندې ور کړی چګنه زوړ خسره نو سعاف الارض دې به کوشش کوي په دې ځمکه کې ليفسد فيها د پار دې چ فسادونو کې بده کې خلکو مخې ته خې خبرې کوي او چې واپس شي ځان به فسادي نعوذ بالله وانکاری مسلمانان صدو کی مسلمانان ته ضرر رسول د مسلمانانو خلاف سازشونه کول مخامخې د ځان نو ته خیر خواج وکړې زستا خیر خواي او دا د منافق صفت پوشي شاو له به خپي وې نقصان ولا ورکه چې مسلمان ته ضرر بسنګ ورکوم ولعیذ بالله دیم قول دا دی تولا نه مراد دا تولا من کله چې اختیار مند وګرځي صار واليا چې اختیار وسني کنه خيخي خبري وکړه چې اختیار سره راغی مشری سره راغی سعاف الارض دی به کوشش کوي په دې ځمکه کې لیو فسید فیها د پاره دي چې فسادونو کې بده کې د سیر کدا زموږ لیډران چې وټی نه خسته کړي نو وټو نو کس څنګه خسرلې په ار جنازه کې بده ولر په ار واده کې بده ازي استاد پلار به دوه کاله شوی د مرګ ورا وشه یې راغی چې څنګه دی استاد داغه ته پوس بکې دی خبر باندې چې هغه کلمه مخ ته پات شوی د سی بدار چا ته پوس کېر سړې بو ته یادي په اړه علاقه کې خپل کس مقر کړی چې ما ته لیست راوړ غوړ چې نن به تاسو ټول علاقه کې ملاقاتونه کوي خدای دې دا غوړ چې په سنیز دینیز دي کې غاړه بدر کوي د سی و نرم نرم کې به دا وکم زبردست وکم زبردست وکم چې تقریر کوي مر ډیره خبره وکړي خو چې اختیار ولراغه تولا کله چې دې اختیار من شو نبات بیا سعاف الارض ليفسد فيها بکوشش کی بس مکه کی فسادونه کی خواره کی پسترګ بیا مونی نه بدور بین بیا خپل فسادونه کوي پرانی کوي بیا ادا سکار نه دی وکا ته چې څنګه د خلکو مخې ته خسړې او په هغه وخت کې اختیار سره نو خسړې ونی چې اختیار ستلاس لراغه بیا به خسړې بلکې بیا به ډیر خکېږي ځکه چې اوس خو مخکې خو تاسو خپل حق ته سره وکړه وس کو تاسو سره د عوامو حقوق ولګیدا ته چې کله مشر شي نو تاسو سره د معاشري حقونه وترللی شي اوس ډیر پریس کې اوس بد الله نړی یریږي هر د دې قوم خدمت وکما دي قوم له فائدہ ورکما شکر ته خیری هزار ونه کی دین به یریږي الله فرمایي دی فسادونه کوي پینځم دا د ویو لیکل حرث والنس دی خصوصي فساد دی اوس ویو لیکل حرث او دی هلاکې فصل والنسل او نسل
د فصل تبعی دای پینزم خصلت ناکارا اشپاگم دادا و نسل نسلم تبا کئی نسل در بدی طریقه تبا کئی چی نصاب که در تبدیلی وکی غلط نصاب دل را ویلی بچو تا تعلیم چی در کئی او تی باوتی و تا خی قرآن حدیث داو تا نخی گڑی وڈی باوتا خی لگی بای داگا ننگا در زنانو بی حیئیو فحاشی فحش درامی فحش فیلمونا دا بخوری پا معاشره کی فصل امتبا کو نسل امتبا کو دا ملک اقتصاد امتباش معیشت امتباش زکر کرپشن پا کی دا فصلون امتباشی دا دلاز او چی دا کم نسل و تحواله دی نسل امتبا کی دا دغب دا اخلاق و خلق و بزریعیل اختیارات ورک بی حیانی بخلق خوری کی زنانا و زادی و بی حیائی و گڑاگانی و اقصونا دا بکی عام کی لگی دا ایش پگم خصلت شناکا والله اللہ چلی لا يحب الفساد مینن کئی دا سی فساد سرا نسل دا ملک تباک والفصل دا ملک تباک والمعیشت دا ملک تباک دا فساد اللہ رب العالمین دا سی فساد سرا مینن کئی دا فساد والا سرا امن کئی بل ناکار مرض اللہ ذکر کئی ہوا وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإث فحسبه جهنم أغدا هذا شكل ولا سكرش دعوة له ورك دلنا هو يرجع قر دا غنا مكوا دا فساد غنا مكوا وني دلنا دنا فرمانه نيك هذا منافق صفة دارش دي خبر نمان ندي بغيرت كرش ويدق شان تبي كوم زسوق دي ما نك ما دي سوق ما نك روک سکتے ہو تو روک لو کسوک میں منی کولیش منی منی کزا کم با گناہ بم کم نافرمانی بم کم ار سبب دا دون ظالمائی اللہ فرمائی وَإِذَا قِيلَ لَهُ کلچی دتا ویلیش قیل مجھول سیغہ دا چیدہ ارچا طرف نو تا ویلیش دعوت و لورکلیش اتق اللہ دا اللہ نوی ریگا دا گناہ دا نافرمانی نو دا فسادو نپریدا دا نسیت پا دا سر نکے بلکہ سچلو چھو الٹا اخذته العزة ونسي دلار غيرت عزتنا مراد دي الغرور والحمية دا جاهلیت غيرت پا كراش پا گناه نورم کلکش ونسي دلار غيرت بالإثم پا گناه بانده وي دقشان تبه کوم کسو ما منه که ما ده منه استماس تکار زخ پل کار دا خبره روح المعنی که علماء لوسی رحمت اللہ علیه فرمائی هذه صفت اکثر ارباب الرسول دا صفت اکثر پا ارباب الرسوم کی دے رسمون و رواجون والا خلق چکل اولت دا اصلاح دعوت ورکے چپکو گورا مال دیم تباک وقت دیم تباک بدن دیم پکی ولگا استرے دے کلوزان مکو دا کارو نوی نمنا سخپل کار کارو امدسی بے کو منگا دا زمانگ رواج دے دا زمانگ رسم دے دا زمانگ طریقہ دا با منگا کو ستا نسیت نمانی الله فرمایي دا چې نسیت او تو شو د ګنا نه منع کړې شو بیم دې په ګنا باندې کلک دې دا اوس خطرناک خبره فحسبه جهنم نو پر دې پر جهنم په نسیت سم نه شنو جهنم خوشته کنه الله و کاغه خلک به ځل ته بوزم هغه ولت جیل تیار کړې ولا به سلمي ها دا خام خاډر بد دې تیار کړې شوې د پار د دې مجرمانو ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله دا اوس هغه دویم قسم خلک دی خیسته د مخکنو په مقابل دا مؤمن دی په خپل تکلیف په ځان تیری خو نور خلکو له فایده ورکوي کمال هم دا دی چې ته په ځان سخته تیره کو بلله فایده ورکوي بلله راحته ورکوي دا د مؤمن طریقه د ایثار والا دا آیت د چا باره کې نازل دی چې الله فرمایي بعضې د خلکو نه هغه دی چ خرص کړی دی خپل ځانونه د الله پر رضا باندې د الله پر رضا ځان خرص کړی سمانه د الله د رضا د شي کارونه کوي هر وخت ته به د الله پر رضا ځان خرص کړی دی ځان ورسره ټول ځان په قربان کړی دی دین باندې دا آیت بعض علما وای مفسرین چې نزلت فی من یامر بالمعروف وینها عن المنکر دا آیت نازل لے پا بارا دا غچا کی چی آغا عمر بالمعروف کئی و نہی عن المنکر کئی کم خلق چی دا نیکی خلقو تا حکم کئی و دا گناہ نیمانی کئی شرک ناو بدعت ناو دنا فرمانونا دا دا غچا بارا کئی دا سم دا اللہ پر رضا زان خرس کڑی دا خپل اللہ دا دین غم دے و سار وقت با دعوت دے و دعوت دے و دا دین خبری دی کم زیگی چی کینی دا خیستا خبری با کئی
یا با دیو نیکی دعوت کئی یا با سب دی گناہ نمانی کئی دا کار کئی دا اغی انسان دی. امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرمائی دینا مراد دی مجاہد فی سبیل اللہ ذکر دام خلق دا فساد نہ بچ کئی دا امت مسلمت دفاع کئی چی کافر رانشی زمان پا ملک کی چا دا فساد خور نکی مسلمانان لو نقصان ور نکی کافر مخی تولار دی کلک و تولار دی مسلمانان طرف تا کافر نہ را پرین دا غرنگا دا دی خصوصی مصداق بیا صحیب رضی اللہ عنہ ہو صحیب رضی اللہ عنہ چکر وی اجرت کو دا مکین مدینی طرف تا دا غصر مال حال و دولت و مشرکان و لمخی لراغ خواہ تا با دیسی پا آرام زمان نلار چا بی غم و لار چا مدینی تا دم رضا علیمان چا دی اجرت تیم نبرے خواہ چا بل زی لار چا دا اللہ عبادت دا بیدین انسان دیسی چا بل زی کم دین بدیش اله کوم چې پتا بد نه کیستا د خوان عزیز په بل ملک د الله عبادت کو نه تیم نه پرې خو هغه ته راولګی دا کوئی څه غواړی یار ما سره زما دا کم جیداد دی زما کم مال دی زما دا کم زما کدا ټول والی خو ما پرې دی چې لاړ شم سو هجرت کوم د خپل نبی خواله لاړ شم الله اکبر د الله پر رضا باندې دا عرص قربان هغه عرص یې غیته پرې خو لاړ لې روان شو دا ایت وی دا غبره کې نازل دی به ار هغه سو چې د قشان د دین لپاره قرباني ورک ومن الناس یو بعض د خلقونه د عظیم شان خلق دی ګان بعض د خلقونه د شو چت خلق دی الناس د تعظیم لپاره ویلې من غسل دی یشری نفسه چې خرسی خپل ځان ابتغاء مرضات الله د پاره د طلب کولو د لټولو د رضا د الله الله د رضا په لټولو باندې ځان خرس کړي ار هغه کار پسی به ګرځي بس الله پر رضا کیږي خوشحالي هغه کار او هغه مجلسونه او هغه اعمال او هغه اقوال دا به کوي والله والله چې رؤوف بالعباد شفقت کوون کې دي په بندگانو خپل باندې یا ایها الذين امنوا ادخلوا في السلم كافه اوس دعوت ورکي الله رب العالمين مؤمنان چې راشي ټول اسلام ترانه نواز غړ غړ باندې مگر ځه دام مکه وچ نیم خپل اسلام تر اذن نکړې او نیم دي بار کړې دا څه خبرې دي اسلام منی او سنه منی خپل خوخي دین دی نه الله فرمای اسلام ته پوره پوره را داخل شه دي کی اشاره دي ته چې اسلام د یو څو مخصوص عبادت نوم نه دی چې مسیر دا مخصوص پنځه وخت مونږ کوو بل یو څو کارونه دي اسلام نه ټول زندگی ستا شکل ستا چال ډال ستا خبرې لباس غم خادي ستا ټول معاملات د دې اسلام مطابق ټول کارونه د اسلام مطابق یا ایو الذین آمنوا ایمان ولو ادخلوا داخل شی فی السلم فی اسلام کې کافتن پورا پورا ولا تتبعوا تابعداری مکه وای خطوات شیطان د قدمونو د شیطان شیطان قدمونو په ستلل څه شی دی هغه دی جميع البدع ټول بدعات بدعات مکه وای بدین بدعت کا والله خطا شیطان بس روانی دل دغرنگ المعاصی گناہوں نو دلنا فرمانے نے کول اللہ فرمائے شیطان پس مزے پہ اسلام کرا داخل شی پورا پورا دیو جن ابا جی وقت کی چاہتا دعوت ور کی کر الگ تا ناری نے مسلمان پینسی اچت کا سنت طریقہ دا گٹی پٹول نہیں بگا مڑو دین پہ پینسو کے الگ دا حکم دے چې مسلمان نارینه یونیفارم داده که مونږ دې کوم نه بار دې پنسي ورته اوچتي چې ګټه ښکار ګیره پرې دا وای خا او اسلام پدې کې الکه دا نکاح په سنت طریقه او کدي کې راډه مان او جړه ګان د شینمر اول پرې دا مونږ نو واده خو په ډم ډم باندې وخخ کاری کړ تاسو ټول دل تر اواز خا په جنازه کې وته وي هر کدا اسقات او دا بازي خیراتونه ناروا دا مکو مال دې سه برباد ک اجر نشته نه مړی تشته نه تاسو مکو دا تا چرته خزه کې ورکه دا مال نه به بیا ورته شي ته پرې دمان تاسو زمون په مړو کې موته وای نو کده شي ورته د بل څه ویل نه په ار سیس کې به ته دې ته له دغه جواب درک بس ته کنه مونږ اوس کو کنه مسلمانان صرف مونږ اوس ته خبره ټوله را واست الله فرمایي نه پوره اسلام کې داخل شي دې لپاره علما او مثال هم ذکر کړي کنه ته پوي لپاره ذکر کوي چې وسړی لاړې او بل کس ته ویلی یو نقاش چې کوم پستان باندې په دې چمړه تصویرونو نقشې جوړوي هغه ته ویلی زما په املا باندې ویل غو زمری تصویر جوړ دا ویل خلک کینا چې کیناسته هغه ول په املا کې داستنه وټوم بل
نو چې دې سره لګ ټکونه ولا مدستانه ورګه عمله خو شو یا کمزې ولا جوړه وېدا ولا خپې جوړوم کنه ویلری کمل خپتی بل خپې جوړه سلور خپې پیلره به ولا چې دې په املاک استنه وټم بل به دې املا درته ودا کمزې جوړه ودا ولا لکې جوړوم ها لری کمل ودا لکې تلره به ولا چې دې په املاک استنه وټم بل دا کمزې جوړه ودا بول نور خو ورسار څخه ختم خدا مړی ودا سر بوله جوړ کړو ودا ولا دا سر جوړوم زم لا درد کو نه دی یار دام تل ریکا ناغور پر و خاندل ودا سی عجبا سړی د زمره خمانه دی لري چې سرشت او نه لکشت او نه پیش ته کم زمره ته جوړه چې زل استن درونو مستام لا درد شروع کیو زمره جوړه پم لا باندې او دستنې درد تنه شټینګ دی عجبا خبره نمنګ ودا کم اسلام دی د مسلمان په شکل کې نشتا په لباس کې نشتا په غم کې نشتا په خادي کې نشتا په تجارت کې نشتا په عبادت کې نشتا نو پس کې وای خا اسلام به نوم د څه شي اسلام به د سنوم د تسنګ مسلمانې اسلام وای دی ته چې ظاهري ستا کوم اعمال دي د دین او د الله د مرزي مطابق کا اسلام دی ته وای د ظاهري انقياد وکا تابعداري وکا اسلام خو لیبل نه چې لیبل لیتش او نه اسلام میراثي شی دی چې زه کوم مسلمان یم چې مسلمان په کور کې پیدا یم دا کوم قل انسان خبري نه د مسلمان په کور کې پیدا کېدل دا د دلی نه ته مسلمان دی د نوح علی السلام په کور کې پیدا او دا غزوی مسلمان نه مشرکو الله سم تباغ کنعان نه دا میراثي شی نه په میراث کې اتنه پات کی دا به ته پخپله منی او تابعداري نه کې او پخپله عملی ژوندۍ کې به راولې الله فرمایي شیطان تابعداري مکو زګی نو یقینا دا شیطان لکم استاد د پارا عدو مبین دشمن دی اخکارا فین زللتم دیکو سیرا دا په ارتداد باندې خیال کوي ګور دی اسلام نه خویا نشه که اسلام نه خویا شوی کړه نه یاد ساتي ګور الله رب العالمین بدل عذاب درکې ځکه الله عزیز حکیم دی پروا خو چا کنيشته دی او نه چاته اجشته فین زللتم پس که چرته تاسو خوې دی زللتم معنا صدا زلتنا مراد دلته المال عن الاسلام الاسلام نه کاغذ شوی بل طرف فاین زللتم دلته جزاء حذف داد فا فاین زللتم د دې جزاء داد يعذبكم کچر تو خو دی د اسلام نه الله بدل عذاب در کوي ګور ا د دې معنا عبد الله ابن عباس رضی الله عنه ما کړی فاین زللتم معنا صدا فاین اشركتم وضللتم شرک مکلو گمراهی می اختیار کړه نزل تر زلت نمرات قصدن گناہ لگا قصدن گناہ کے قصدن دے اسلام خلاف من بعد ما پس داغنا جات کم البینات و چراغلی تاسو تخکار دلائل و احکام فعلمون پویشی ان اللہ قنن اللہ عزیز حکیم زور ور غالب ذات دے و حکمت والا دے اللہ رب العالمین تاسو تاجت نشتل چه خویش خپل نقصان دے و پرلو اللہ لگی نقصان ورنہ داغ آیت دے چو کس لسته خطا شو پکې دا آیت لسته نو دې زه تر اوره شې دوی فعلموا ان الله غفور الرحیم دا آیت دا فاصله چې کوم کنه اختتام د دې مګر دا آیت د مضمون سره مناسبت دا سې څه کو نه دا عزیز او حکیم دا آیت سره مناسبت چې الله ګور غالب دې زور اور دیتا ته اجت نشته حکیم دې هر کار کې دا حکمت چې کوم احکام هم لره لګلې کې حکمت دې وستا بيداری به کې یو عربی وی دا آیت واوری دا یو کس تلاوت کو عربی بانده چی پی تیره دا چی دا یو یعنی فعلمو ان اللہ غفور الرحیم نو دا کتا قرآن وینو دا گور دا اللہ کلام نده کتا قرآن وینکن دا دا اللہ کلام نده وی ولی وی دلتا وی خبر پا آیت کی سر وانا دا پا آخر کبا اللہ وی غفور الرحیم دس کس تا اللہ وی بخنا کیسا چی دا با دی دین نخویی گیو د اسلام نه خلاف کار کوي او کګیږي مبل طرف ته الله به بخي بخنه مو تک وي خطا شو هغه چې سوچ کو او ریه کړه خو شتي خطا شو نو دلته عزیز و حکیم دی هل ينظرون الا ان ياتيهم الله ديك التحذير دي يرى بعدم الدخول في الاسلام والانتظار لوقوع العذاب يو انسان اسلام ته نه داخليږي انتظار کوي د دې چې الله په عذاب راولي الله وي تاسو ما د عذاب په انتظار شي کله مېرمانه عذاب راوسته بیا وګوره یاد ساته بیا وتا ته موقع نه ملوي د توبې موقع هم د ته ملاوه نشي
نو فورا الله رب العالمین ته توبه وباس مخکې ردی نه چې الله عذاب راول. هل ينظرون دا خلق انتظار نه کوي الا ان مگر د دې خبرې انتظار کوي یاتيهم الله چې را به شي دیته الله فی ظلل من الغمام پاغه سورو د وریځو کې د وریځو په سورو کې به الله څنګه راځي د کوم عقل کار نه کوي څنګه چې الله نشان سر لای قدم به ظاهری معنا کو کما یلیق بشان مطلب دا دی وریځو د سور نه بدرمانی الله عذاب را وری مخکنی قومونه په الله نه انتباه کوي هم دې وریځو نه په تندرو نه راغورځېدلې والملائكه تو ملائك براشد عذاب عذاب ملائك بدر پسې ور راشي وقضي الامر پورا به شکار د عذاب د خلکو الله رب العالمین دې موږ د خپل عذاب نه بچ کړي دنیا او اخرت الله نه دا سوال وکړه ځکه انسان ډېر کمزور شي و الى الله او خاص د الله طرف ته ترجع الامور ورګرځي دې بشي ټول کارونه دا ټول امور به الله طرف ته ورځي سل بني اسرائيل اوس د بني اسرائیل تذکره کوي چې دوی ګوره د الله نعمتونه بدل کړل نو الله پې څنګه عذاب راولېږم د الله دیني ونه منلو نو الله پې نعمات کړی د هغې نه شکرې وکړله تاسو هم ګوره دا کار مه کوئ کنی الله به عذاب درکړي غټ نعمت در باندې الله کړی محمد رسول الله رالېږلی صلی الله علیه وسلم قرآن یې ته رالېږلی دی او د دین دا ښایسته احکام یې رالېږلی دی او بیا هم را لګېږي تاسو د دې شکریه نه کوئ د دې نعمت سل بني اسرائیل تپوسو که د بني اسرائیلو نه کم آتیناهم من آیت بینه څومره ورکړو موږ دوی ته نعمتونه ښکاره ښکاره آیت نه مراد د نخه آیت بینه ښکاره نخې مراد دي انعامات دي خو دلته تقدیر دی د عبارت فبدلوها هغوی راولګېد دا نعمتونه دے بدل کړه نہ شکر نه پیو کړه الله فرمایي هو مَن يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللَّهِ وَرَسُولَهُ تَبَدَّلَ نِعْمَةَ اللَّهِ نِعْمَةَ اللَّهِ بَدَلَ مَن بِالْكُفْرَان پنا شکرای سره او په کفر کولو سره مِن بَعْدِ مَا پس دا غنا جاءت هو چې دا نعمت راغلې وې دته نعمت ته الله ورکیو دا غنا باندې بدلای فإن الله يقينًا الله شديد العقاب صح عذاب ولا ده الله صح عذاب ورك زين للذين كفروا الحياه الدنيا ديك السبب ترك الاسلام ذكر كي وتبديل النعمه سبب ترك الاسلام سبب وتبديل النعمه سبب دوی دا اسلام ولي پریدي دوی دا نعمت د الله ولي بدلي اغوي د دې سبب دي حب الدنيا د دنیا محبت د دنیا په خواهشاتو کې نه نوتی دي او ډوب شوی دي الله تیر دی قیامت تیر دی تخپل ژوند مقصد تیر دی بدقې وجد زوینا للذین خیس تکړې شوی د پاره دا کسانو ډولی کړې شوی دا هغه کسانو د پاره کفرو چې کافران دی الحیات الدنیا دا ژوند دنیوي دا دنیوي ژوند او د دنیا دا زندگی وته خیس تکړې شوی بس زبګې نه ټول عمر دلته دی راایم د سی وخی ولا ورکړل لکه ټول عمر چې دی ولته دی ری دا لاسکه په خپل خوده بی دینه چې ټول عمر او ټول وختونه دی دنیا له ورکړي خو چې هغه کم مؤمنان د الله په دین باندې عمل کوي پورې مخان دی الټا هغه پورې سپکه سپوري ویلې اوس وی ويسخرون او دی مسخري کوي من الذين امنوا په مؤمنانو پورې دا ډېر غټ جرم دی ادا تاسو ګورئ پدې فاسقان او فاجرانو کې دا مرج وګړي کافر وو او منافقان او دا فاسقان خلک چې په خپل هم د دین نافرمانه ټول ټیمونه دنیا او چې ته وته بل کا سوت د دین خبره کوي یا بل مؤمن د الله په دین باندې عمل کوي دیغه پورې خان دی نعوذ بالله دا وی دی لګي په منځونو پورې نه ختی دی په عبادتونو پورې نه ختی دی په دې پورې خپل ځان لم تباده او به په مؤمنانو پورې مسخره کوي د الله والا خلکو پورې و صلی الله فرمای کم کسانو کی تقوا ده او د الله نه یریږي او د شرک نه ځان ساتلې ده دغه خلق متقین دا به الله اوچت کی د قیامت پر ورځ او دا انسان چې دا په دنیا کې مالدار سره دی او سرمایه‌دار دی او په دې مؤمنانو پورې خاندي دا به الله کته جهنم ته ورځي ولایز ذلیل بشي دا نه چې دنیا کې ځان ډیر اوچت کړي دا به ذلیل او غریبانان او خړپړ خلق هغه الله والا خلق چ دې ظالمانو مور پر خنداګانی کولی غبا الله چت بوزي بر مراتب د جنت به الله رب العالمین ولا ورک
نلا فرمائی والذین اتقوا اوغا کسان چی دا اللہ دنا فرمانے نیزان بچ کڑے او دا شرک نیزان ساتھ لے دے فوقهم اگا با دی خلق دا پاس ایوما قیامت ہے قیامت پور از باندے مرتبی اوچھا دین کر فوقهم فوقیت نمراد دے فوقیت فی المرتبتی والمکان دا مرتبی او دا مکان پل حاض اوچھا دی اوچھا دا مرتبہ اللہ ورد واللہ اللہ چی دے یرزق من یشاء رزق ورکی چاہتا جو غاری بغیر حساب بی حسابا بغیر حساب یو مانا دا دا کثیرا بلا مقدار نمر ریری ورکی چی مقدار اندازین دا اللہ خوخا دا غرنگا بغیر حساب مانا دا دا بغیر حسبان بی گمان اللہ ورکی بی گمان رزق اللہ رب العالمین ورکی دا گمان کیم نہیں خیست رزق اللہ ورکی.